محمد قاسم بھائی ویل چې خامخا وظیفه مونږ ته راکړي اوسو نو دا ملګري د دې طلبګار دي او که یو سړي ته یو مشکل ورپېښ وي او هغه مشکل داسې وي چې بالکل حل کېدا ول په ظاهره باندې نه وي نو د ما اعظم یو خو ما لمونځ ښودلی دی هغه به تاسو بعضې ملګرو کتلی هم وي یو بل څیز درته ښایمه زموږ شیخ التفسیر والحدیث حضرت مولانا صوفی عبدالحمید سواتی رحمہ اللہ تعالی خپل تفسیر معالم العرفان کے ذکر کرے ہوئے چکم سڑائے آیت کریمہ یعنی دعائے یونس علیہ السلام پیو ترتیب مطابق الولی زیدہ تخائم رستو دریو رضی ولولی اللہ با کار اوکڑی کچیر دریو رضی کہ کار دو سے پیزو رضی دے اوکڑی وردہو رضی دے اوکڑی او کدی کے کار دو سے سلویخ رضی دے اوکڑی اللہ پاک با آگے ایاموں کے ورنرس و دا کار اوکڑی دوال تردے حالا پوری چلے تانے تا مخامخ زمون دا کپڑے دکانو او حالا دکان مات شو پولیس پسترے شو سو کے مندولے نشو مادرے وردا وظیفہ کریلا او بیا آرام سا ورتکین استلم الحمدللہ ثم الحمدللہ یوش بزا پروتوم خور باندے را گئے سکسان راوی ویتا سو غواری باہر ورقوتلم علماء دی سے نور کسان دی تاثر ضروری کار دے نو موتویل چے بس وایا حکم کوئے نو دو اویل پا دے شرط دے تبایلو چے تبا زمون ملگیرتیا کوئے نو موتویل بالکل وعدہ بیویل چے وعدہ دے دا ستاسو دکان مونگا مات کرے رہے کپڑے مو تاسو دکان والے مونگا والے دی چه کلا ما روڑا ورطر خبر کرنو یو روڑ میں ورطویل مشر روڑ میں چه زما چیدی دے هم وڑے دا شپیتت تروڑے دا با هم سر مالے اول خوی اخوا دے خوا کول مستویل بلکل دامی هم وڑے دا شپیتت زرا دا آگا کی گی پاکتے کے ارزانا و پزور روپے تروڑا و خوشل زرا در نوارم بل روڑ میں ورطوی کپڑے خود دیڑے وڑی خوشل زرا در نوارم پیسی راولے الحمدللہ اگا غلائے پخپلا بانے منتظاہرہ کا چاچا کپڑے ہوتا خرچے کرے ہوئے آگا بے آرہا گئے روڑا جانا معافی وارم ما کپڑے ہوتا خرچے کرے دی پدے بانے لتا سونا معافی وارم پدے ما عزیزانو چھے کم ہم مشکل درتا پیشی آگا لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین بس دا وظیفہ دا 313 ذلے بیوائے مکتب اوبر ارتا پرتیوی زمون شیخ صوفی عبدالحمید سے عبدامت رحمہ اللہ تعالی فرمائی چہ اوبر کی با چہ کنہ ہو سے بول دے پوجود باندے رازی لاس با لون کے اور پا آغا بوج دی باندے بدالون لاس دیر دے فوراں آغا بوج با خندم سے بہرحال سہ مشکل چہ تاسو تا پیخی گی اللہ تا متوجہ سے دا کلمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین 313 ذلوائر اللہ اعلان دے فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذالک ننجی المؤمنین ما دے دعا قبول کا یونس علیہ السلام والا اور دے تمی نجات اور کل غمنا دارنگی زر منگا نجات اور کل مومنان ہوتا اے بے برکت حاضر دعا دے دعا کو برکت باندے لہذا دا دعا بیوائے تاسو ٹول ہوتا دے اجازت تے چکو بھی دعا گانے میں دلتا ہو خیلے پلے ہوا ہے سونا ملگری اوری دے فیس بک پا لارے باندے اوری یا دے نورو نیک پتری پا آواز سرے اوری یا تاسو نے اوری ٹول ہوتا اجازت تے انشاءاللہ العزیز
सब मुश्किल दर तराजी और तासे दे तरफ न मुतवज्जे के गए चूंकि अल्लाह ऐलान दे कि ज़ मोमिनानो ता हम नजात वर कहम गदे दुआ पर बरकत सरा खो यो तवज्जो सरा बेवाए यानी दा सोच बकव ची या अल्लाह लकसंगी यूनुस अलैहिस्सलाम दे द ओबो द त्यारेना और दा शपे द त्यारेना और दा कब द खेटे द त्यारेना दे टोलो त्यारोना या इलाह आलमीना सही सालिम रा ओबा सरो दारंग जहां दुनियावी मुश्किलात और त्यारों के घेरम या अल्लाह दे कलिमे को बरकत बांधे दे दुआ को बरकत बांधे बाह दे त्यारोना और दे मुश्किलात न उबासा तवज्जो सरा दा दुआ चवाए इंशाअल्लाह लजी द्रे रजे वरना पिंजो वरना वो रजे वरना सलवे तो रोज़ो के खामखा अल्लाह पाक जल्ल शान इंशाअल्लाह तासो दा पारा अल्लाह पाक असबाब मुहैया करी अल्लाह तबारक व तआला वे मुम औ तासो टोल मुश्किलात हल फरमाई अल्लाह पाक दे मुम औ तासो टोल तकलीफात रफ़ फरमाई व आखिर औ समवार अल्लाह पाक दे अमल को तौफीक नसीब फरमाई व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।